سلامونه نیکې هیلې احترامات په دې هیله چې ټول روغ جوړ او د صحت جامې په تن ولرئ. زه ګلرحمن حسین ستاسې په چوپړ کې وړوکې ویډیو د سافټویر په اړه هم ورکړو. اوپو A350 موبایل دی، کوډ دی پې نو د دې کوډ د خلاصېدو لپاره موږ سره یو ټول دی د انلاک ټول په نامې. نو دا موږ په انلاک ټول سره څنګه کوو ختموو. انلاک ټول مې اوپن کړو، دلته مې لاګین باندې کلیک وکړو. دې خوا که لږ راباندې ده ګوره د چا موبایل ته کوډ خلاصوئ نو کوشش وکئ چې د هغه څخه ایډنټیفایلی د هغه څخه کارډ واخلئ تذکیره، تر څو پورې کوم مشکل درته جوړ نشي. د کوډ ماتولو په دوران کې له تذکیرې نه کاپي اخیستل دا ضروري او لازمي یو شرط دی. دا باید تاسې واخلئ، ځکه د ده هیڅ معلومات نه کېږي چې دا موبایل د چا دی، د کوم ځای نه راوړی، په څه ترتیب سره راوړی. نو پر همدې اساس باندې موږ له د ورور نه دغه تذکیره هم واخیستله تر څو پورې موږ ته معلومه شي او کنفرم شي چې دا موبایل د دې ورور خپل دی. نو له ده وروسته بیا موږ له ده سره خبره وکړه چې ستا موبایل کوډ خلاصېږي، که نه موږ موبایل ته کوډ نه خلاصوو په اسانۍ سره. اوس A350 موبایل دی، دا کالکام دی. نو په انلاک ټول کې سپورټ شته دی. دلته ما انلاک ټول خلاص کړلو، انلاک ټول مې خلاص کړلو، دا دی خلاصېږي. اوپننګ سرمني شروع ده، د اوپننګ سرمني شروع ده. اوپو ماډل دی، اوپو باندې مې کلیک وکړو. که چېرته موږ د ده ماډل معلوموو که نه نو دلته موبایل ته به راشو، په موبایل کې به ایمرجنسي کال ووهئ *899##. نو دا به ووهئ. د دې نه وروسته لیکلي سافټویر ورژن، سافټویر ورژن ته چې راشي دلته لیکلي CPH21. زه دلته بیرته سرچ ورکوم چې CPH21. دلته ما ته ولیکل چې دا په ADL موډ سره کېږي. A350 2020 دی، 2020 دی. نو دا وایي په ADL موډ سره کېږي. نو ADL موډ نه د ده مقصد دا دی چې موږ باید د ده والیم اپ او ډاون کې ورسره یو ځای ونیسو، نو بیا به دا کار کوي. موبایل مو پاور آف کو، صحیح ده. دلته ما کیپ ډیټا سیف ته ضرور نشته، صحیح ده. سیف فارمیټ ته ضرور نشته. موږ مکمل فکر ریسیټ پې وامه چې ډیټا مې ټایم ختم شي، مکمل یو پیری زړه دی هغه مکمل ده. لږ انتظار ورته کوو، د نیټ کمزورتیا ده لږه په دې خاطر. دلته یې ولیکلو ویټینګ فار USB کیبل. USB دلته کیبل غواړي، اپ او ډاون کی دواړه کې یو ځای نیسم او کیبل پکې کوم. کیبل مې پکې کو، هلته یې کوالکام پورټ جوړ کړلو او روان شو. موبایل مې دلته کېښوست. نو د هارډویر تر څنګ یو څه اندازه سافټویر کار هم ترسره کوو ورسره لږ لږ. باید یو سړی ورسره دونه بلد شي چې هارډویر سره لږ سافټویر اټچمنټ کېږي. نو د ده FRP او یوزر ډیټا دواړه یې ختم کړل. یعنې وایي زموږ د موبایل کوډ ختم شو، د دې تر څنګ د ده FRP لاک هم ختم شو. اوس یې ګورو چې آیا د ده FRP لاک ختم دی یا نه، کوډ یې ختم دی یا نه. دا وګورئ هلته راغلی ویب ډیټا ښکاري درته، دلته ډیټا ختمه شوله مکمل. ګوره کله چې د چا د موبایل کوډ خلاصوئ نو تاسې کوشش وکئ چې له هغه نه تذکیره واخلئ. بې تذکیرې هېڅکله د چا د موبایل کوډ مه خلاصوئ. ضمانت اخیستل دا په کوډ کې شرط دی. ګوره مخکې له دې چې کومه ستونزه کوم مشکل درته جوړ شي نو هڅه او کوشش وکئ له هر شخص نه الکترونیکي تذکیره واخلئ. که الکترونیکي تذکیره ورسره نه وي د ضمانت په توګه یو بل کس ترېنه واخلئ. نو دا یو ښه پروسس دی د ضمانت لپاره.
موبایل آن شو. نیکسٹ یونایټډ سټیټ. سکپ مې ووایو. هغسې فضول راغلی وي تاسو په موبایل کې چې د جیمیل آی ډي ده هغسې لګیا دلته جیمیل ختم دی. صحیح ده. د ده کوډ دا د انشاءالله چې ختم شو. نو د موبایل د کوډ د ریموف کولو لپاره د انلاک ټول یو ښه وسیله ده. یو کال اکټیویشن یې کېږي او ښه اسانه، یو 2 3 4 ډرایوره غواړي او نور یو کلیک سره زموږ دا کوډ ختم، یو کلیک سره ختم.